بعض خلکو دیوبند نه دین کا مسلک جوړ کا زه ورته چغې وایم چې دا نه دین دی نه مسلک دی دا یو نسبت دی که د اهل سنت په تله برابر ورور یې ګڼم که برابر نو زه په دیوبندیت څوک نشم منلی. اشرف علي په نوم یادېږي. دې یو کتاب لیکلی حفظ الایمان او 15مه صفحه کې او دا چاپ د کتابو دارالکتاب دیوبند په نوم دارالکتاب دیوبند مطبعه مې درته وښودله صفحه مې درته وښودله 15مه صفحه هغې کې داسې لیکلي په اردو کې او دې دلته خلاصه کړو لیکلي دي وایي که څوک د علم غیب په حق باره کې خبرې کوي نو که کلي خو یې نشته وي که جزي وي نو جزي خو زیاده هر چا ته ویشتلی حتی وایي حیواناتو ته ویشتلی نعوذ بالله من ذلک. تاسو وګورئ حیوانات خو خرم راغله وحشي حیوانات هم راغله دا برابروي. الله دې داسې باطل عقیدې نه موږ تاسو وساتي. بندیان هم داسې عبارات ویلي دي که ما درته وویل ته به وایې دا خو د مسلمانان نه دي. د کتاب حوالې سره درته ویم فتاوی رشیدیه کې لیکلي دي او راه سنت کې سرفراز خان صفدر وی الله دروغ وی الله دروغ ویلو باندې قادر دی دا مسلمان شو. پښتانه یې عقل لري سنجیده خلک یې کارغن حلال دي که حرام دي؟ کارغه حرام دی کنه که څوک وایي حلال دی ولی به سور کو خیر دی. کارغه حرام دی که نه دی؟ فتاوی رشیدیه کې دیوبندي عالم رشید احمد لیکلی دي یاره وی کارغه خوړل حلال دي او چې څوک یې بد ګڼي وي دا ښه سړی نه دی. او نبی علیہ السلام د ابن ماجه حدیث کې کارغه ته فاسق ویلی دی. دا دیوبند عقیده ده. ښه دیوبند بل عقیده ده نعوذ بالله من ذلک. وی یو سړی مانځه کې دا زموږ فقهاو یو مسله ذکر کړې ده التحیات لله کې سړی ورسېږي دې لفظ ده چې السلام علیک ایها النبی وی دغه ذکر به ته د نبی علیہ السلام چهره انور ځان ته یو خسته شکل کې حاضر کی او نوې سلام به وي چې السلام علیک ایها النبی سلام دې پتاوي اے نبی غیبدان پیغمبره صلی الله علیه وسلم. دی لیکلی دي وی که دغه ذکر سړی د خر یا د سپی یا د زنا سوچو کې اراده خیال وی دا خدای د دینه چې دغه ذکر د نبی علیہ السلام سوچ او فکر کوي. دا اوس مسلمان دی چا لیکلی دي کتاب حواله سره درته ویم تقویت الایمان حفظ الایمان کې دیوبندیانو لیکلی دي. او دیوبند چې کوم صحیح خلک دي سر بچ شم مونږ ته منظور دي او چا چې داسې خبرې کړي دا که دیوبند نه کسان ته هر څه وایي کسان ته پیرم وایي نو زمونږ چې وس کېږي سپېړه به ترې بس دیوبندي دې ته وایي. فتاوی رشیدیه کې لیکلي دي وی درود تاج کې شرکي الفاظ دي دا به نه وایي. ښه درود تاج د نبي علیہ السلام د صفاتو نه ډک دی. رسول الله علیه السلام متعلق رب کریم سوره احزاب 22مه سپاره آیات نمبر 55 کې وایي زو زما فرشتي نبی علیہ السلام باندې دوام استمرار سره درود وایو. اے د ایمان والو تاسو مو وایي داسې نه وایي چې ګوره نور وایي خو خیال کوئ درود لکیو نه وایي درود تاجو نه وایي نه الله وایي چې کوم درود وایي او دا ظالم بدبخت څه وایي وی درود تاج کې شرکي الفاظ دي دا به نه وایي. داسې دیوبندیان به تاسو منئ نو چې کوم صحیح دیوبندیان دي موږ ته منظور دي. او چې چا کفریات ویلي هغه سره به حساب کې داسې نه چې به درته وایي زه دیوبند نه فارغ یم او زه مفتي صاحب شم. مفتي څه ته وایي؟ د مفت مولا دا وایي مفتي صاحب دی بورډ بولېږئ مفتی فلان کی خان او مفتی ګلدو فلانی دا د مفت مولای مفتی قرآن دی مفتی حدیث دی مفتی کتاب دی. د نن 120 کال وړاندې عبدالحی لکنوی رحمه الله وی و اما مفتی زماننا فلیس بمفتن وی زمونږ د زمانې مفتیان څه مفتیان نه دي. ښه د نن نه 120 کال وړاندې هغه وی زمونږ زمانه کې مفتیان نشته. نو اوس راته پیدا شو چې دا مفتی فلان دی او فلانې دی. مفتی پکې چا راوستی دی؟ مفتی څه ته وایي؟ مجتهد ته وایي. د فقهاو اصطلاح کې مفتی مجتهد ته وایي چې هغه درجې اجتهاد ته رسېدلی. نن د فتاوا دارالعلوم دیوبند نه حقانیې نه محمودیې نه او خیریې نه بغلا کوي او ځان ته بولي کې زه مفتی یم. ته پسه مفتی د دوه خبرو جواب محضر عام کې نشي کولی تقریر چل نه ورځي او دی وایي زه مفتی یم. الله هم د دغسې 2 نمبر مفتیانو نه وساته.